صاحب سپورتس کمپلیکس کوریا باندې د آل بونیر کرکټ میلا سرته ورسېده. په پینل میچ کې چنګلی سټار مخړنی 11 ته په 20 رن زماتې ورکړه او غټه ټرافي یې په خپل نوم کړه. د تقریب مشر میلمه د پی ټی آی پی کے 78 جنرل سیکرټري بختیار علی خان، محمد اقبال، کبیر خان ایڈوکیټ، امجد خان او نور میلمنو په کلاړیانو کې ټراپی او انعامونه تقسیم کړل. غټ ټراپی د چنګلی سټار کپتان نور نبی شاه او وړ ټراپی د مخړنی کپتان شاپهت تر لاسه کړه. نن چې دینه ډیر زبردست میچ شو زمونږه پرایمر مخړنی 11 سره، او هغه چې دینه چنګلی 11 چنګلی سټار چې کوم دی هغه چې دینه زما په قیادت کې دا په دې فائنل میچ کې چې دینه جیت تر لاسه کړه. اختتامی تقریب ته د وینا په وخت محمد اقبال اوی چې د تحصیل مندن په ځوانانو کې د ټیلنټ کمی نشته، خو د بد مرغه سابقه حکومتونو دی ته هیڅ قسم سهولتونه نه دي ورکړي. زمونږ په دې کرون کې ماته سي کسانو کا تل کې اغا ډېر بهترین کھلاڑی دي، ډېر بهترین کھلاڑی دي. خو د حکومت وخت او وسایلو ته نه ورکول کېږي. ډېر افسوس په زرداد چې دکوګه الکان التا پټي په اجاره غست دي، التا کرکټ کوي، د مخانه الکان التا خپل خوړ کې کوي، مرادیو کې دي شدا ځای په اجاره باندې غستي. په دې موقع بختیار علی خان اوی چې د کوم خلکو ګراوندونه آباد وي، هسپتالونه یې ویران وي، او هم دا وجه ده چې موجوده حکومت په سپورتس توجه ورکړې ده. شران پاسی او خبره کی په تیر شوی پلان کی دور او ډینګي دور دا د یو کال نه یو تسلسل او سلسله روانه ده. نه ان شاء الله چې اوس د پاکستاني قوم او په خصوصي توګه پښتانه بیدار شوی دي او یو انقلاب راتلو کې دي. دا سیستمونه دا کم مسائل چې زمونږ د کشران دي، څنګه چې د مراد پي دا سپورتس کمپلیکس دا انصاف سپورتس کمپلیکس چې دې په اجاره ولې موږ هغه ستنه دي او کردار ادا کی. زه د کردار ته سلام کوم چې جذبه شته، تقریب ته کبیر خان ایڈوکیټ هم وینا وکړه او وی وی چې ځوان کول دی د نشو او تماشو په ځای د سپورتس په داسې سرګرمو کې حصہ واخلي. هغه زیاته کړه چې د انصاف سپورتس کمپلیکس چیرمین مراد خان په داسې ټورنمنټونو جوړولو د داد لایق دی. یاد دی وی چې په ټورنمنټ کې د بونیر ضلع 22 ټیمونو برخه اغستې وه چې پینل یې د چنګلی سټار او مخړنی 11 ترمنځ وشو چې پکې چنګلی سټار بریالی شو. لوبے کو ذہنی وی او کو جسمانی دروغ صحت ضمانت تے. عمران بنیری، مندن نیوز، کوریا بنیر.